بله موضوع بیا موږ سره چې دی ایونټ پروپاګیشن دی دا د ریاکټ برخه نه ده، نه مطلب دا ریاکټ پورې مربوطه برخه ده. دا اصل کې د جاوا سکرپټ برخه ده چې دا ایونټ پروپاګیشن څه کار کوي، څه لپاره استعمالیږي. تاسو ته نه پوهېږم چې ویلی به مې نه به مې ویلی، خو جې کیوري کې شاید ما تاسو ته ویلي، که بیا مې نه ویلی نو اوس بیا تاسو ته وایم. صحیح ده. نو زه راځو په دې خبره کوو چې ایونټ پروپاګیشن څه معنا. ایونټ پروپاګیشن ان جاواسکرپټ describes how events travel through the document object model یعنی DOM. It allows developers to manage event handling at different level of the DOM hierarchy. There are 3 phases in event propagation. د دې مطلب دا دی چې ایونټ پروپاګیشن مونږ ته دا اسانتیا راکوي تر څو مونږ ځان په دې پوه کړو چې کله یو ایونټ ټریګر کیږي په یو ډاکومنټ کې د کوم ځای نه سټارټ اخیستل کیږي په کوم ځای باندې ختمیږي. او مونږ دا وکولی شو چې په خپله خوښه چې چېرته غواړو هلته له دې نه څه وکړو، استفاده وکړو. دلته بیا مونږ سره دا بیا مونږ سره په درې فیزه لري. لومړی کیپچرینګ فیز دی. دلته وایي چې the event start at the root of the DOM and travels downwards to the target element. په دې فیز کې ته چې کله ایونټ ټریګر کوې نو ستا چې کوم سټارټ دی د روټ ټیګ نه اخیستل کېږي HTML نه، بیا همداسې لاندې راځي تر څو چې څونه ایونټ دی هغه ټول دی چې کړي کال کړي. also called the capture phase. ورپسې بیا چې دی موږ سره ټارګټ فیز دی. په ټارګټ فیز کې د ایونټ ریچز د ټارګټ ایلیمنټ اټسلف، نو دا ډایرکټ چې دی چې کوم ایلیمنټ موږ ټارګټ کړی هلته ځان رسوي. او لاست کې بیا چې دی موږ سره ببلنګ فیز دی. ببلنګ فیز کې بیا څه کېږي، د ایونټ then propagates back up the DOM from the target to the root. دلته بیا موضوع اپوزیټ وي. په لومړي فیز کې کیپچرینګ کې چې دی د بره نه سټارټ اخلي لاندې راځي، او په دویم کې د لاندې نه سټارټ اخلي بره پورې ځي. اوس مهال به تاسو ته پته نه لګي دا زه څه وایم، مخکې له کلیر کوم، اوس دلته کلیر کوم. ګورئ ښه، دا زموږ ډاکومنټ آبجیکټ ماډل دی، دا زموږ وینډو ده. صحیح ده. او دا چې دی زموږ ډاکومنټ دی HTML باډي ټیبل ټي باډي شو، موږ سره TR شو، TD شو، TD بیا TR TD دا موږ سره شو. فرض کې زه راغلم او په دې چې کوم موږ سره TD دی په دې باندې ما یو ایونټ ولګو. څه مې ولګو؟ ایونټ. ما وایي چې کله په دې کلیک وشو نو ما ته څه وکړه، یو میسج راکړه. اوس په دې دا اوس مکمل ډاکومنټ دی که نه، په دې ډاکومنټ کې یو ایونټ چې دی ما په دې ټیبل باندې هم لګولی دی بره. صحیح ده. او یو بل چې مې دی مثال د خبرې په دې بل دله څه وښیم مثال د خبرې، یو خو دا شو، یو مې مثال په دې TR هم لګولی دی. نو موږ سره په دې ټول ډاکومنټ کې 3 ایونټه دي، یو ټیبل دی، یو TR دی، یو TD. ایونټ خو پېژنې، لکه ما ویل چې کله په ټیبل باندې هوور وشو نو ته یو کار ترسره کړه، یا زه چې کله په TR باندې ماوس کلیک شو یو کار ترسره کړه، یا زه په دې باندې مثال د خبرې کلیک وشو نو ما په دې ټول باندې کلیک ایونټ لګولی، که په ټیبل کلیک وشو یو کار وکړه، یا که په TR کلیک وشو یو کار وکړه، که په TD کلیک وشو. اوس یو کس راځي څه کوي، په TD باندې کلیک کوي. په څه باندې کلیک کوي؟ TD. اوس دا کیپچرینګ فیز څه کوي، دې نه سټارټ اخلي، دې سره نه، دا وینډو نه دې نه سټارټ اخلي. دا چې کوي چې په دې باندې کوم ایونټ شته، نه لاندې راځي. په دې کوم ایونټ شته، نه لاندې راځي. په دې ایونټ شته، نه لاندې راځي. په دې ایونټ شته، نه لاندې راځي. په دې ایونټ شته، او لومړی دا کار کوي. دا چې کوم ایونټ په دې لګېدلی لومړی ایونټ، ګوره کلیک مونږ په چا کړی دی، په TD باندې کړی دی. لومړی چې مونږ سره ټریګر شو ټیبل والا وشو، بیا لاندې راځي ټي باډي باندې شته، نه TR باندې شته، او ورپسې کوم یو ټریګر کېږي، TR ټریګر کېږي. لاست کې ګوري په TD باندې شته، او بیا دا هم ټریګر کېږي. نو ګوره په دې یو کلیک باندې 3 واړه ایونټ څه شو، ټریګر شو. تر ځکه دا ټول یو بل کې دننه څه دي، پراته دي. دا موږ سره شو کیپچر فیز. ورپسې بیا موږ سره ببل فیز دی. ببل فیز بیا لاندې نه سټارټ اخلي. لکه موږ سره هماغه موضوعات دي، یو ایونټ موږ دلته لګولی دی. صحیح ده. یو ایونټ مثال د خبرې موږ دلته لګولی دی، او یو ایونټ مو دلته لګولی دی. اوس ببل فیز کې څه کېږي چې کله زه په TD کلیک کوم سټارټ TD نه اخلي، اول څه کال کوي، TD کال کوي، ورپسې TR کال کوي، ورپسې ټي باډي کې نشته، ټیبل کې نشته، بیا ټي باډي څه کوي، ټریګر کوي. بره ځي بیا چې نه بس ختمه خبره. نو دلته موضوع دا ده چې تا کلیک په یو شي کړی دی، تا سره ایونټونه ټول ټریګر کېږي. د دغې موضوع لپاره موږ دې ته څه ویل کېږي، پراپګیشن ویل کېږي. او دا پراپګیشن موږ بدلولی شو. لکه زه وایم چې زه کله په TR کلیک کوم یوازې TR کال شي، د نور سره څه کار دی. یا په TD کلیک کوم نو هلته بیا موږ د سټاپ پراپګیشن څه کوو، استفاده کوو. راځو عملي کړو، اسانه ده. ها ریاکټ به په خپل ځای پرېږدو. فلحال زه به راشم دلته موږ سره چې کوم دا JS کوډ دی دلته به زه راشم.
او په دې کې HTML ته راځم نو زه بیا سناریو هم جوړه کوم نو د هغه لپاره زه یو دفعه خلم تاسو د غور وکړئ او د دې ته د کلاس ورکوم ګرینډ پیرنټ صحیح شو او په دې کې دلته بیا یو بل دفعه خلم لیکم چې پیرنټ او په دې کې یو بل دفعه خلم لیکم چې موږ سره چایلډ دی سمه ده کنه نو زه راځم دلته چې کوم سټایل ورکوم نو لیکم چې سټایل او په سټایل کې ورته هم دا چې کوم موږ سره ګرینډ پیرنټ دی دا راواله او دا چې د راواغستو دې ته به څه ورکړي ویډ به ورکړي څونه 200 پکسله او دې ته به هایټ هم ورکړي 200 پکسله او تر راځم څه وکړه بیکګراوند کلر ورته ورکړه مثال د خبرې تیل اوس په دې کې دننه بیا موږ سره څه دی پیرنټ دی نو پیرنټ راخلم ورته هم دې چې کوم سره ویډ دی अब सोकड़े यौ निम सेल पिक्सला और पदी के जो कोम सर हाइट दे अब हम सोकड़े यौ निम सेल पिक्सला और बैकग्राउंड कलर बे चेक निम सरा टोमेटो बेटे और पसी राजम पदी के ब्याम सर चाइल्ड दे मोतली के मेरे चुकुम सर वेट दे सेल पिक्सला बेकले दे चुकुम हाइट दे अगम सेल पिक्सला कले और चुकुम बैकग्राउंड कलर दे हागा बमुक सरा मजेंटा कले दा सेफ कोमा और गो लाइव बाने क्लिक कोम डायरेक्ट बमुक सरा शेशी स्टार्ट बशी नो दार आ गया लगी तरतीब बराबर हो मानो द ग्रैंड टर आजम लिखम डिस्प्ले फ्लेक्स जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और अलाइन आइटम्स सेंटर सेम टू सेम कोड जिसने का भी कोमा राजम लो हम पेस्ट कोमा दब मूसा दे रकम तराशी सेदा जो इवेंट पर टूल लगोमा नो जसे कोमा राजम जावास्क्रिप्ट था और लिखम छि मूसा सशे दे जोरते म छि लमले हो बे टारगेट को नो लिखम छि लेट और लिखम छि ग्रैंड पेरेंट और पदी के लिखम छि डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सिलेक्टर और पदी के उत्तम च मूसरा ग्रैंड पेरेंट रावाखला और पसी लिखम छि मतलब मूसरा पेरेंट दे नो लिखम छि डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सिलेक्टर और पदी के उत्तम च मूसरा पेरेंट रावाला और बिया मूसा च चाइल्ड दे नो लिखम छि डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सिलेक्टर और पदी के उत्तम च मूसरा चाइल्ड रावाला ओस गोरे जरा जम तम च कलम पर ग्रैंड पेरेंट बांधे क्लिक को सवरता वायो ऐड इवेंट लिसनर और पदी टम चिकले में पर्दी क्लिक को नो ब्यात सो का फंक्शन कॉल को फंक्शन के दन राजम और प्रेम मत बदा सिकारो के कंसोल डॉट लो के बमु तो खाई छे ग्रैंड पेरेंट क्लिक्ड से शो दा बतोली के अमदा सदारा खलमा कॉपी को म बेल पेस्ट को बल इवेंट पसला गोमा प पेरेंट लगो नो राजम लिखो म छि मुसा छे दे पेरेंट दे नो चिकला पेरेंट बाने क्लिक को शो नो तो सो आया और तो पेरेंट क्लिक्ड और बिया और पसी मुसा छे चाइल्ड दे नो जिकला पर चाइल्ड बाने क्लिक को शो नो तो बिया सो का तो बिया और तो चाइल्ड क्लिक नो तराजम और तलिकम छि दा ग्रैंड बलर के और तो चाइल्ड क्लिक दामे उलिको F12 में क्लिक को तो सो मुसा छे कंसोल खलासी उसगो चिकला ज पदी क्लिक कोमा द्री वाड़ा मुसा राजी फिकर दे क्लिक में पिछा करे दे और चाइल्ड करे दे ट्रिगर शो द्री वाड़ी इवेंट ट्रिगर शो जका दे विंडो न स्टार्ट अखली बिया डॉक्यूमेंट राजी बिया HTML राजी बिया बॉडी राजी ओ बिया च दे मतलब परी की अवल दफ्तर राजी बिया दन नबल राजी दा टूल चेके ओ च इवेंट लगेलो ओ मुंगा द क्लिक पे ट्रिगर शो टूल बमु तराकी जिक दा खो बल की दन मौजूद दिका नो टूल मु तरा गोरा कजराज में साथ पदी क्लिक को बिया आवाज मुसा ग्रैंड पेरेंट राकी गोरा कज दालर कमा पदी में क्लिक को आवाज दे रा कुछ कल पदी क्लिक को द्वार राकी जिक दा द्वार द प्राति दिका पदी क्लिक को दा नो दग मौजूद सिविल की प्रोपेगेशन विल की नो कच्चे तजोज दा से कार कोमा چې دا زمونږ چې کوم ز مثال د خبرې په چیټ کلیک کوم کنه او په دې کې ز ای پاس کوم څه پاس کوم ای او د زراش مټول کوم چې ای ډاټ سټاپ پروپاګیشن دا ورته ولګم او زه سراش مسافر لوډ کوم په دې کلیک کړم نو ګوره کوم یو کال شو یوازې چارج کال شو ا نور چې موجود هغه موږ سره کال نشو او چې کله بیا په دې کلیک کړم نو ګوره دواړه کال شو فکر پیرنٹ او ګرینډ پیرنٹ کال شو زو استادم پیرنٹ تل د چه کوما ای فار ایونت پاس کوم اوس ای چې د ما تاسو ته ویلې دلته موږ ایونټس دی چې پس باندې موږ کلیک کوو دا ایونت موږ راځي نو زه چې ای ډاټ سټاپ پروپاګیشن نو دلته موږ څه شي پروپاګیشن به موږ سره سټاپ شي نو ګوره چې کله په دې کلیک کوم نو موږ سره چایلډ کال چې کله په دې کلیک کوم موږ سره کال کی پیرنٹ کال کی چې کله په دې کلیک کوم ګرینډ پیرنٹ نو هغه مسله چې په یو باندې کلیک کول ټول به کال کی دا مسله شو حل شو سیم ټو سیم کنسپټ تاسو سره پر ریاکټ کې هم موجود کچیر تریه کې تاسو سره الیمنټس دا رقم ته موجودو او بیا تاسو په یو باندې کلیک کوو ټول کالکولیټر څه استعمالوي سټاپ پروپاګیشن به تاسو استعمالوي موضوع باندې پوه شئ نو دا تاسو د نورازي موضوع واسه په خپل نشته